جنوبی کوریا پاکستانی ډیپلوماټان د چاکلیټو پر غلا نیولې دا چې څنګه نو هم دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستانیان چې هر هیواد ته ولاړ شي هلته یې ګلان کرلي وي. په حتمی ډول دوی د خپل ځان ګټې رسولو لپاره غلاوي کوي چې ډیر ځله ګیر شوي دي. اوس تازه یوه جالبه پیښه سوې او پر ډیر ناچیزه شي باندې د پاکستان سفارت کارکوونکي د جنوبی کوریا دولت پر یوه غلا نیولې چې څه به ورسره وکړي. راپورونه وایي چې د پاکستان سفارت دې کارکوونکي غوښتل چې په خپل مهارت سره له یوه دوکان څخه چاکلیټ غلا کړي خو له ناچارۍ څخه نیول شوی دی. د چاکلیټو دې غلو خوله خوږوله او داسې فکر یې کاوه چې په خپل چال ول کې به بریالي وبه کړی شي دا چاکلیټ غلا او بیا په سفارت کې په ګډو پرې خوله خوږه کړي. د جنوبی کوریا وی خو پولیسو د چاکلیټو دې غلو ته د سزا ورکولو په حق لڅنه دی ویلي خو دا غله چې د ډیپلوماټانو په جامو کې و د مسؤلیت له مخې زندانی شوي نه دي. دوه ډیپلوماټان د یونګاسان ناحیه کې دا غلاوي کړي او د دوی له غلا وروسته دوکاندارانو پرې شکایت کړی او ګیر شوي دي. د چاکلیټو غلو څخه یو یې تجربه کاره چې په څو مواردو کې د 1.70 ډالر غلا کړي او بل یې د 100 ډالرو په قیمت چاکلیټ غلا کړی و نیول شوی دی. په دې حکله د کوریا ټایمز ورځپاڼې راپور ورکړی چې د دوکاندارانو له شکایت وروسته ګیر شوی خو دا چې دا غله د ډیپلوماټانو په جامو کې و زندانی شوي نه دي. د چاکلیټ غلا یا هم د پاکستانیانو لپاره خپل نام و نښان همدومره حیثیت لري او هیڅ کیسه کې نه دي. هیواد ځمکه او ملت دی ولري. کله چې له یوه هیواد ډیپلوماټ ولیږل کیږي نو په یو لوی باور باندې لیږل کیږي چې دا کس به د هیواد ملت عزت او حیثیت وساتي. د نورو هیوادونو ډیپلوماټان د چاکلیټ غلاوي نه کوي خو پاکستانیانو ته دا د آر خبره نه ده. موده وړاندې د سعودي شهزاده چې کله پاکستان ته سفر کړی و نو د شیانو بکس ترې غلا شوی و او ټولو دې پیښې ته حیران شوي دي.